بسم الله الرحمن الرحیم نننی لیکچر زموږ سره په اگزامپل 12.3 او دغه شان چې کوم اگزامپل او اسایمنټ نور ورکړي چې 12.3 او 12.4 دغه باندې دي. نو اگزامپل 12.3 ته وګورئ. What is the speed of light in water having index of refraction is 1.33. speed of light په water کې څومره وي که چېرته موږ له راکړی دی refractive index of water راکړی 1.33. ها نو تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ ریفلیکټیو انډیکس اف واټر 1.33 او سپیډ اف لایټ ان ویکیوم زموږ څومره دی 3 × 10⁸ میټر پر سیکنډ دی. ریکوایر ډیټا کې څه غواړي؟ سپیډ واټر کې غواړي، سپیډ اف لایټ ان واټر وی غواړي. نو موږ پیږو چې ان از ایکول ټو سی ډیوایډ بای وی. له وی په کار دی نو کراس ضرب ورکړئ، دا ان دلته راوړئ دا وی دلته بوځئ. وی از ایکول ټو سی ډیوایډ بای ان. سی قیمت پوٹ کړئ 3 × 10⁸ میټر پر سیکنډ، د نه قیمت پوٹ کړئ 1.33. اوس چې دا 3 په 1.33 ډیوایډ کړئ اب رزلټ درکړي 2.255 × 10⁸ میټر پر سیکنډ. دا اوس تقریبا برابر دی چې 2.2 دا یو 5 کوي دا ډراپ کوي د راوند اپ ډیټا وکړئ دا به راشي 2.5 نه به څه جوړ شي 6 × 10⁸ میټر پر سیکنډ. خو د اسایمنټ 12.3 ته ګورئ. If the speed of light in kerosene oil is 2.08 × 10⁸ meter per second, calculate the index of refraction. او speed of light موږ لره کړی په kerosene oil کې څومره دی 2.08 × 10⁸ میټر پر سیکنډ. دومره دا د speed of light دی د خاورو په تیل کې. kerosene oil مطلب څه دی؟ خاورو دا کوم تیل چې دي. څه معلوم کړئ؟ index of refraction دا معلوم کړئ n. ګیون ډیټا کې تاسو ولیکئ v is equal to 2.08 × 10⁸ میټر پر سیکنډ او سی راکړی 3 × 10⁸ میټر پر سیکنډ. ریکوایر کې څه غواړي n. موږ پیژنو چې n is equal to c ډیوایډ بای v. سی قیمت دی 3 × 10⁸ میټر پر سیکنډ ډیوایډ بای د v قیمت دی 2.03 × 10⁸ میټر پر سیکنډ. میټر پر سیکنډ میټر پر سیکنډ څخه کینسل شي 10⁸ بای 10⁸ څخه تقسیم ختم شي او چې 3 په 2.03 ډیوایډ کې دا به درکړي 1.44. انډیکس به موږ له سره کې 1.44. ها د اگزامپل 12.4 ته وګورئ. light travels from crown glass Ng is equal to 1.52 into water Nw is equal to 1.33. دا لایټ چې دی دا سفر کوي په کرون ګلاس. کرون ګلاس کې عام چې کوم موږ سره په لینزز کې دا استعمالیږي او چې کوم نور اپټیکل ډیوایسز دي په هغه کې استعمالیږي هغه ته وایي کرون ګلاس. د کرون ګلاس ریفریکټیو انډیکس راکړی دی ان دا دی 1.52 او د واټر راکړی 1.33. د انګل آف انسیډنس ان د کرون ګلاس از 40 degree. او what is the angle of refraction in water. angle of incidence راکړی دی 40 degree او څه معلوم کړئ انګل آف ریفریکشن واټر کې معلوم کړئ. given data کې ولیکئ in 1.52 into 1.33 theta 1 is equal to 40 degree centigrade 40 degree او theta 2 د سړي د فایند کول دي. موږ پیژنو د لاسه وایي چې in 1 sin theta 1 is equal to in 2 sin theta 2. موږ ساين دا موږ د انګل اف ریفریکشن معلومو نو دا به sin theta 2 په خپل ځای پرېږدوي دواړه سایډ ته په n2 باندې ډیوایډ کړئ. sin theta 2 is equal to n1 sin theta 1 divided by n2. sin theta 2 is equal to n1 سره 1.52 multiply by sin theta 1 سره 40 degree او divided by n2 سره 1.33. 1.52 په خپل ځای راغی sin 40 د څه برابر دی دا 0.6427 برابر دی ډیوایډ بای 1.33. اوس چې دا 1.52 او 0.6427 کې ضرب ورکړئ دا به رزلټ راکړي 0.9770 ډیوایډ بای 1.33. اوس چې کله 0.977 ډیوایډ بای 1.33 وکړئ دا به رزلټ درکړي 0.7346. موږ تیټا معلومو دواړه سایډ څه والی انورس والی یا دا ساين چې خو انورس بشي نو ساين انورس انټو 0.7346 او ساين انورس دا څه برابر دی دا 47.2 برابر دی. اوس هم د دې راوند اف وکړئ نو دا به د ټونه به څه جوړ شي 3 به جوړ شي نو دا به تیټا 2 از ایکول ټو 47.3 ډیګري. خو د اسایمنټ 12.4 ته وګورئ.
We find the index of refraction for medium 2. Medium 2 the parasamali index of refraction volume. If medium 1 is here, certain medium 1 here, or the refractive index of refraction rakada the 1 rakada with the incident angle sumra the 30 degree, the angle of refraction 5 degree centigrade. We compare the result with the table and identify the nature of the medium 2. وإذا result چې کوم د دې نه راشي بیا دا ټیبل سره کمپیر کوي او د دې میډیم دا نیچر ګورئ چېرې دا کوم قسم میډیم دی. نو تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ N1 1 راکړی دی، theta 1 30 ډیګري راکړی دی، theta 2 22 ډیګري راکړی دی. څه معلومولي N2 معلومولي. نو موږ پیژنو بسم الله څه وایي N1 sin theta 1 is equal to N2 sin theta 2. N2 موږ معلومو دواړه سایډ په sin theta 2 باندې ډیوایډ کړئ. ویلی بوس پوٹ کړئ N1 په ځای 1 ولګئ، sin theta 1 په ځای 30 ډیګري ولګئ او sin theta 2 په ځای 22 ډیګري ولګوئ. sin 30 موږ پیژنو 0.5 برابر دی او sin 22 د 0.3746 برابر دی. کله چې دا تاسو 0.5 په 0.3746 ډیوایډ کړئ دا به څه راکړي 1.33 او موږ ته ویلي چې د دې نیچر معلوم کړئ. که تاسو ټیبل 12.2 ته وګورئ او په دې کې چې کوم دا ریزلټ کمپیر کړئ 1.33 تاسو په ټیبل کې وګورئ پر لیکوډ کې ورکړي واټر راکړی 1.333 نو مطلب دا میډیم زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره واټر دی.